تبلیغیانو راته ګوره دینو خو، تبلیغیانو راته توحیدو خو، تبلیغیانو راته رسالتو خو، تبلیغیانو راته د امتی د پاره د نبی مشن وخولو، تبلیغیانو راته دا وخولو. مفتی محمود رحمت الله علیه الله دی غریق الرحمت کې ډېر لوی سکالر تیر شوی دی، ټولې پیژنې هیچا نه پټ نه دی. مفتی محمود غوندې لوی فقیه نشته، مفتی محمود غوندې لوی محدث نشته، مفتی محمود غوندې لوی بصیرت والے انسان دا دنیا ته لکه په نن دور کې زما نظر نه لګي چې دی به راشي. مفتی محمود له الله هغه کمالات ورکړو. دا هغه خپله فتاوه ده جل نمبر چار کې هغه په تبلیغي جماعت یو باس لیکلی دی او ډېر په ښکلي انداز سل صفحې باس یې کړی دی. لیکن د هغې نه علاوه مفتی محمود رحمت الله علیه یو بزرګ په خوب کې ولیدو، ورته وی حضرت څنګه تیره شوه. اوس چې مونږ سوچ کوو مونږ وایو الله د مفتی محمود رحمت الله علیه غوندې زندگی راکا. قادیانان په اسمبلی کې دې ځای ته رسول، دا خو د مفتي صاحب کار و چې هغې ورته وی چې دا کفر چې دی دا پلیت لفظ دی، دا پلیت به مونږ نه لیکو. ارشاد یې وفرمایلو د الله کتاب کې د فرعون ذکر راغلی دی، هغه پلیت دی، نو ولې قرآن هغه ګنده کوي ځان سره العیاذ بالله. په هغې کې د نمرود باس راغلی دی ګنده کړی، ته څنګه په آیین کې به پلیت نه لیکې. 1974 کې چې کله لیکل کېدل مفتی صاحب یو یو جواب چې به ورکولو، مولانا احمد نورانی ولاړو چې کله قادیانانو په هغه باندې سوال وکړو، مولانا احمد نورانی نه د هغې جواب نه جوړېدو. مفتی محمود رحمت الله علیه زر را ټوپ کړو د اسمبلی په فلور باندې، احمد شاه نورانی ته وایي ترستو شاه دا زما سټیج دی، ما نه به د دې تپوس کېږي. یو یو سوال کېدو، مقدمه بهاولپور وګوره، بیا ورپسې د قادیانانو هغه 1974 والا 1984 والا آرډیننس وو، په هغې باندې کوم دفات لګېدلي وو، په کوم انداز اسمبلی کې مناظره شوې وه، هغه وګوره. مفتی محمود رحمت الله علیه په خوب کې ورته یو سړی وایي زما خدا ایمان دی چې بټو به ملا جنت ته په قادیانانو باندې دستخط کولو باندې بوتلی. 1984 کې چې زیاولت کلا د آرډیننس نافذ کو چې دی بخپل عبادت خانه باندې کلمه نه لیکي، نو زه هم چې دی په وجه باغ هم الله جنت ته لیږلی. پاټۍ دار چې خپل کار دی، خان عبدالولی خان له چې کله مسوده مخې ته لاړه او هغه وی زه دا مسوده نه ګورم، زه بس دغسې دستخط کوم. مفتی صاحب ورته وایي وګوره، وی نه مفتی صاحب، ایمان او دین تاسو مونږ ته خولی دی، نو چې ستاسو هغې ته مونږ ګورو دستخط کوو، نو په تاسو مونږ کې فرق څه پاتې شو؟ دغسې دستخط کړی دی. ټول امت په دې باندې متفقو. لیکن دا ویل غواړم هغه مفتی محمود رحمت الله علیه چې کله وفات شو، سړی خوب کې ویني حضرت څنګه زندگی تیره شوه، څنګه ماجراوا. ارشاد یې وفرمایلو الله ډیره د خیر معامله وکړه، لیکن دی بسترو والل چې څه ورکوي په هغې مې ډېر رشک وکړو. بسترو والل چې څه ورکوي په هغې مې ډېر رشک وکړو. ما قسم دې کله کله چې دا بسترو والل وینم زړه مې درد وکړي چې الله دومره موقع راکړه چې دې سره ووتې. لیکن حالاتو داسې ګیر کړي وو، څه دنیایي کار نه په ایمان درته وایم، خو حالاتو داسې ګیر کړي وو چې یو یو منټ د پاره ترسیږو چې الله دا منټ راته بچ کا، الله دا 15 منټ راته بچ کا. دې ځای نه هلته سفر دی، هلته نه هلته سفر دی. ضروري ګڼو په دې وجه باندې چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی چې فلیبلغ الشاهد الغائب، هر موجود سړی چې د غائب ته بدا دین رسي. دې ملګرو نه تپوسو کدی هر ورځ ما ته ټلیفون کوي چې دغه ټیم مونږ لږ په کار دا ټیم راوله. زه ورته یم ډایري وګوره که تا به کې ټیم وموندو. ما نه اکثر خپل خپل مند دا علما چې ناست دي ټولو رانه ټیمونه هغه ما نه دي ورکړی شوي. داسې یو یو ځای نه دا علما ملګري دا غریب چې ناست دی نه دي چې وي، نو دمانه یو شل ځله به ټیم غوښتئ. اده ته زه یم د خدای لیونی خو په آرام کور کې نه اوس ته څه کوې چې جلسې کې. نو دا لکه دې ته ګورم چې یاره الله تعالی چې کله دا دین راوستی دی د دې د چلولو طرق یې خولی دي انسانانو ته، او هغه طرق چې دي نو هغه تبلیغیانو مونږ ته صحیح روان کړي دي. دریم نمبر سوال، سلورم سوال دا و چې غیر مسلم له دعوت ولې نه ورکوي. پنځم سوال دا و چې اجتماع او جوړ دا ولې کې خودی شوي دي، کم ځای نه ثابت دي. سوالات ښکلي دي کنه، ستاسو خوښ دي کنه، فتوی په حساب چې په جواب وشي نو مزیدار به وي کنه. ان شاء الله وخت دی تاسو سره کنه، وخت خو تاسو وقف کړی دی او ماته پته ده، هغه ماته پته ده. الحمدلله دا ستاسو ایمان ته زه سلام کوم. زه د چا بیان ته دومره وخت نه کینم، خو زه تاسو ته سلام کوم چې تاسو کې الله دا لوی کمال کړی دی. او دا ستاسو چاپلوسي نه کوم، خو ما ته ښکاري زه ګورم چې دا صف در صف هم نه یې کنه، دغسې راغونډ شوي یې. خو چې کله مونځ ته ودرېږو دا ټول بیا آخري چت ته نور ته ځان رسوي، ځکه چې دې ځای صف در صف دي نه. دا اوس چې دا څومره تاسو یې نو د دې په نیمه به دې ځای کې ځایېږي، دومره بې اندازه ده. دا نیم به دې نه بیا بهر وځي. نو دا ستاسو د ایمان او د جذبې هغه خیر مقدم ورته کوم الحمدلله، او په دې به فخر کوم د الله دربار ته چې ورشم.
دا الله دربار کې چې دا سه ګورم نو د سترګو نو امید او خ کې راځي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرمای او دا وایي چې امت ته دی یو عقیده صحیح خوله وا په دې باندې زستا استقبال راغلی ام الله دې هغه ورځ مونږ تاسو ټولو ته نصیب ځکه چې نن دور داسې دی یقینو کې تاسو چې دا قادیانان کوم مونږ پسې کومه لار روانه کړې ده او په کوم ترتیب باندې هغوی زمونږ مخالفت باندې راغلي دي او هر ځای کې زمونږ خلاف درخواست موجود دی هغه درخواست کې یقینا تاسو ته ویم چې کوم ځان ته مسلمانان وي عاشقان وي دی ورسره پکې دستخطې کړي دا ورسره ګواهان دي ډېره د افسوس خبره ده دا جاړم په دې نه جاړم په دې نه چې کیسونه کېږي جاړم په دې نه چې هر وخت سمری لا روانه جانم په دینه چروخ بسې من را رواني د سخت په پکې جانم په دې عبد الله ابن حذافه را یاد شي چې کله رومیانو د دیګ د پاسه زوړن کړو ورته وی دی دیګ ته دی غرزو دیګ ته دی وی غرزو عبد الله ابن حذافه رضی الله عنه اغا چې کله زوړن کړو په دیګ کې تیل خټ کېدل د پیغمبر صحابي په بر زوړن دی الټا اولی ورته دوه ملګری درې وخول چغه دیک ته وګرځول ورو را یستل نو صرف اډو کې پاتې باغی باندې سرمنه وغخه نه وا چې کله رو یستل د ته وخول دا چل وتا سره کیږي سترګو نه وخه روان شوي تپوس کوي ورتا غرومیانو سپایانو هغه ورته زروي خپل بادشاہ خپل مشر للاړ جرنیل للاړ ورته وی وی هغه صحابي د پیغمبر هغه خو سترګو نه وخه روان شوي جوړ کو یا ریدو فاروق اعظم دی لګل دغه وخت کې ورته د فاروق اعظم دور خدا صحابي رسول له او د فاروق اعظم د خلیفہ ثانی په دور کې تللی چې کله هغه ورته اواز یې کړو ورته بیړو نه را کولاو کړو هغه سلی نه را کوس کړو د خپل جرنیل مخې ته ودرولو هغه ورته وی ګوره لور در کوم بادشاهی کې دې شریکوم ځان سره دې ځای کې نوم چې څه غواړې هغه هر څه در کوم تعالی الله باډي او قوت او پوهه ډېره زیاته درکړې ده لیکن صرف دغه وایي چې عیسائیت او استاد سترګو نه چې اوښکې راغلې نو ماته معلومه شوه چې ته مونږ ته مایل شوې عبدالله ابن حذافه ورته وایي قسم مې د پاغه ذات وي کوم چې پیدا کړی و ما په دې وجه د سترګو نه اوښکې نه دي راغلي زما سترګو نه اوښکې په دې وجه باندې راغلې چې ما وی کاش افسوس عبدالله ابن حذافه ستا په بدن چې څومره ویښتې دي چې دا ټول یو یو بدن وي او نن د الله په لاره کې یو یو جدا سوځې دی نو ماته به سرور میلاو یو بدن لاړو هیڅ نشتا یو بدن دی بس لاړ بشي ما خو جړل په دې پروردګارا عبدالله ابن حذافه یو یو ویخته د بدن وی او د الله په لاره کې په خټ کې تلو تیلو کې سوځې دی نو پروردګارا ما ته به سکون میلاو ما قتل ویګا نیټ باندې ابو غریب جیل میں راواغستو ابو غریب جیل کې مسلمانانو بربند کړی دي مسلمان داسې بربند درولې لاس ورلدیزه تړلې مکمل بربند کړی او بیا چې دنو سپې ورته درولې په دې مسلمان باندې بیا د پاسه ماستواړې هغه سپې پر اپری دي اول ته آلې تناسل خوري بیا د مسلمان باندې چکونه لګي دا غوخه دې ټول اخري لیکن پاغه ځای کې مغه کلمه نه د پریخي ګوره مسلمانانو ټول راوستي دي دا پکې صفا سره عام خي مسلمانانو ټول راوستي دي دا ټول بربند کړی دي بیا دی یو بل د پاسه چولی دی یو جنای په مشره مقرر کړی دا هغه ډنډرا بغی چې دا دی یو بل سره زنا وکي هغه دی یو بل نزان بچ کی دی په زور باندې ورچي لیکن په دغه وخت کې مغی ته ویل دی چې زمون ملګرتیا وکي د کفر طرف ته راشي اسلام پری دی دا د صحابه دور نه یادوم دا نه نه دور یادوم لیکن دغه خلک بیا انکار کوي بیا راوس پی دی نو بیا په آلې تناسلی ورله ماستله ګولې دي او بیا چیلی پر اپریخی دي او هغه سټی په دغه طریقه باندې ورله د بدن نه طاقت راکاږي تبا کوي چې کله راولېږي د چاخ پی کار نه کوي چا مازغه کار نه کوي دا هر څه ور سره کړی دي شبرغان جیل تلاړ شه کم ظلم دي مسلمانانو سره کیږي دغه ټول ظلمونه چې کله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح عاشق وي په الله په ذات تو محمد رسول الله ایمانی د سره بظلم کیږي او دی بدا وای چې نارې تکبیر الله اکبر د پیغمبر زمانہ دا صلی الله علیه وسلم تشریف فرما د مسجد نبوی کې صحابی راغې باندې چې د پیغمبر مجلس کې ناس تکړه دا او درې د جمعات کې په ولاړه سره عام متیازي شروع کړې ولی حدیثو کې ذکر نشتا علما او نه تاسو کې حدیثو کې ذکر دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابی دی جمعات تراغه سریعام متیازی پا جماعت کی شورو کڑے صحابہ ورمن ڈکڑے چھو گو ردے پا دیم نہ پوئی گی جماعت کی متیازی شورو کڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی پریگی دے
تبلیغ والے وای کنا مونږه گزارم را کو پری کې صبر ورته وکړي متیازي وکړي فارغ شوي فارغ شوي آو اوسې ورا والا چرای وستو نو ارشاد یو فرمایلو چې دا الله بندا دا جمعتون صلاحیت نه لري علاوه د دینه چې دی کې الله ته سجده ولیکي شي صحابي پوه شو صحابی پوئے شو اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر بالمعروف اکڑو نہی عن المنکر ور سر پخبل ثابت شو که ثابت نشو